ما اودي وا شركه جذور وانجي كم بوزيشن على بلاوي على نوخات الخبر من هجمن عامل خال موجود شغلا نوام دي تان شو بان كم لا دول دي دي بيتاي دو شيرينغ او سلو سلو بي دي بي ني دي داي دا وجه كم نيدو نوشه كلا من خلدين با رو كانوا بتو او احتجاج عامل بيسا با كم احتجاج شور نوشه كلا من خلد الله مفهوم ډیر مننه خالد نذیر افغان د ځوانانو ته چې نوخار ځوانان نن روت او خپل تپوس یو کو دغه خالد نذیر سی بعد مزی خبره دادا چې په دې احتجاج کې د نوخار یو مشرب نشتا او دا خلک چې دا مشرب نشتا ځکه چې مشرب خر شو مشرب په ټوک باندې دا احتجاج ولاس کړو او چونګې دلته کې دا ځوانان راوتی دي دا ځوانانه سم نه مانی یو دا خبره مانی چې ایک سی ان وابدا ایک سی ان سیګه څنګه ترا ولا دلته مونږ ته کې نه و الله به مونږ احتجاج ختمو نو زه په دې باندې دي ځوانانو ته فرین ویم دا ځوانان د 3000 ګنټو نه دي په دې سړک دی په دې نور ولاړ دي چې ډی روډ بند کړه دي یقین اوسه تا په نوخار په تاریخ کې دا احتجاج چم نو کړي او زه نو شر نوخار مشران ته چې خرج نه راغلي کلی تاسو په خوا د خلکو سودا کړي و دا احتجاج مو ختم کړو خو یې سپم تینو و چې سیاسي خلک شو چې موږ نه لږه شہباز شریف جان سروائش تو کم دے دینا اوقار چوی بے دے دینا اوقار می او پختون ام زبتا زو گٹم امیل بھائی دا خدا مسلم نہیں کیوں دا عوام پٹیکس باندې چھ دا جوڑ چھ ٹرانسفارمر اما خبر اور نذیر بھائی عوام پٹیکس باندې ٹرانسفارمر جوڑ چھ پن اوقار کے دیکھتر وڑی لم پیو لکھ کے دا اختیار وڑی پکور کے جوڑے مول را کئی خدا عوام پٹیکس دا کی ول داخل زیاتے کی نو خل کو سلام بے بلال کل سو ٹرانسفارمر او چی نن روز دې نو خار دې جلوس لا خار مو یاد اپ جون دې دا دې نو خار دې دا مې عمر دې ټول عمر وې دا اختیار ولید راشي دې سره ومن چې صد تو مې مې نه په دې کې برو دې دې ګند کې کو دې تن نو زه پوره دا مې مې نه نه راغلې دې دا مې نه سه په کور کې دې کې دې ناسه کور کې مې نه سره کې مې بھائی وایا عوام دې دې پاتو کې دې دا شکار دې کر دا شکار دې کر یو پنو خار باندې پکی بکی باندې وټ سوچار کې دې سین تا باندې باقی یو هم پکې نشته رې سم سړی دا لا غوسه ولا فرمان نه پلو باندې څه دا و ما کدا صبح حکومت وي زم غلاس کې نه تا سوال د مرکزي ول فرمان نه طریق کوم دوم پرمټ نه مټ عوام واپس تصویر